له افغانستان څخه د وی ځواني افغانی ښاروالی قصه پښتون ټایم یوټیوب چینل کې مو په سلامونو هرکلی کوم. دا قصه د ظریفه غفاری ده چې د افغانستان له لومړنیو خزینه ښاروالانو یوه وه. ظریفه وایي پلازمینې کابل ته د طالبانو له نږدې کېدو وروسته یې احساس کاو چې ژوند یې له خطر سره مخامخ دی. له کورنۍ سره جرمني ته له رسیدو وروسته نوموړي بی بی سي سره خبرو کې له کابله د تیښتې کیسه وکړه. نه ویشت کلنه ظریفه غفاری په دا وروستیو کې د خزینه حقونو فعاله او یوې افغاني خزینه چارواکي په توګه شهرت وموند. نوموړي وایي فکر کوي چې له همدې کبله طالبانو د یو ګواښ په نظر ورته کتل. هغه وایي زما غږ د ټوپک له زوره زیات زور درلود. ښاغلی غفاری وایي هغه مهال چې طالبانو په چټکۍ کنټرول ترلاسه کاو او ژوند ته یې یو لوی خطر متوجه و بیا هم ناهیلي نه وه، خو اوس ناهیلي ده. د اګست پر اتلسمه نوموړي د کابل هوایي ډګر پر لوري په یو موټر کې داسې لاړه چې د موټر په پایدان کې ناسته وه او د طالبانو له پوستو د تیریدو پر مهال یې ځان پټاو. دا وایي د هوایي ډګر پر دروازه کې هر ځای طالبان ولاړو او ما هم هڅه کوله چې ځان پټ کړم. هوایي ډګر ته له رسیدو وروسته په کابل کې د ترکیې سفیر له ظریفه غفاری او کورنۍ سره یې مرسته وکړه چې استنبول ته الوتکه کې سفر وکړي او له هغه ځایه جرمني ته ورسیږي. د کابل پریښولو شیبې په هکله اغلی غفاری وایي د پلار د مړینې پر مهال مې فکر کاوه چې داسې درون غم به بیا ونه وینم، خو کله چې د هیواد د پریښودلو په خاطر الوتکې ته وختم دا غم د پلار د مړینې له غم نه هم دروند و. هېڅکله مې د هیواد د پریښولو تصور هم نه و کړی. دا مې د ژوند تر ټولو ترخه شیبه وه او ټول عمر به مې دا غم په زړه کې وي. اغلی غفاری چې اوس مهال جرمني کې خوندي ځای ته رسیدلی د کابل هوایي ډګر په شاوخوا کې د خطر له زیاتېدو وروسته ځان بختوره بولي. دوستانو دا و زموږ د دې مهال راپور چې د میدان وردګو د پخوانی خزینه ښاروالی په اړه و چې څنګه نوموړي له کابل څخه جرمني ته په تیښته بریالی شوې ده. دوستانو د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نورې داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسیږي. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.